خوږو ملګرو سلام او مینه مې قبول کړئ. نن مو د یو ډېر زړه لړزوونکي واقعې نه خبروم چې خور او ورور یو بل سره په مینه واده کړی دی، او داسې هم ویل کېږي چې یو بل یې خوښ وو او دوی به ډېر وخت پورې یو بل سره په یو کمره کې هم اوسېدل، ځکه چې خور او ورور وو نو هیچا پرې هم څه غلط شک نه شو کولی. خو څه موده وړاندې چې دوی د کور نه ووتل او بیا څو میاشتې پس د دوی باره کې څه انکشافات وشول چې خپل منځ کې دواړو واده کړی دی. کوم هلک او جینۍ یعنی خور او ورور چې خپل منځ کې واده کړی، د هغوی دواړو میندې یعنی موریانې د دې نه وړاندې طلاقې شوي دي، او یوه ډیره وړه خبره باندې د دوی د میندو او د پلار په منځ کې جنجال راغلی و چې د یو مور نه سکندر و او د بلې مور نه زهرا وه، او دغه دواړه یې طلاقې کړي دي چې د هغې نه پس صبح خان بل واده هم کړی و. دا شرمناکه واقعه چې کله وشوه نو د هغې نه څو میاشتې پس هم د دوی مور او پلار ته معلومات نه وو چې اخر ورته معلومات وشول، او یو چا ورته وویل چې ستا بچو دغسې کار کړی دی. پلار یې په خپله لومړۍ ښځه یعنی د سکندر په مور دعوه کړې ده چې دا ټول د هغې کارونه دي، او هغې هم دا خبره منلې ده چې ما خپل بدل اخیستو لپاره دا کار کړی دی، ځکه چې ما را خپل خاوند هسې بېسې طلاق راکړی او په یو ډېره وړه خبره باندې زما کور وران شوی و. که هر څو خو داسې نه و کول پکار چې د خور او ورور واده یې کړی و، ځکه دا یوه ډېره لویه ګناه ده. قدرمنو چې ژوندي و نو نور به څه واورو، ډېر زیات د افسوس مقام دی چې داسې کارونه شروع دي او هېڅوک یې غم او فکر هم نه کوي. ورور خور هم پاتې نه شو او خپل منځ کې واده وکړو. ویل کېږي چې د دوی په خلاف پولیسو اقدام کړی دی، او ډېر زر به دوی او دوی سره یو ځای هغه کسان ونیسي چا چې د دوی واده کړی دی، ځکه چې د خور او ورور واده په هر مذهب کې جرم دی. یو ځای هغه کسان ونیسي چا چې د دوی واده کړی دی، ځکه چې د خور او ورور واده په هر مذهب کې جرم دی.